دا هرات ملي امنیت ریاست په تیرو دو میاشتو کې تر 1500 ډیر تروریستي برید کوونکي پیژندلي او نیولې دي. د دې ریاست په وروستي عملیاتو کې د دې اداري افسرانو په زندجان ولسوالۍ کې د طالبانو د مهماتو لویه زیرمه موندلې. د هرات والی عبدالقیوم رحیمی د ملي امنیت ریاست په یوه مطبوعاتي کانفرانس کې د دې ریاست د عملیاتو لپاره د سو اقداماتو استخباراتي کړنو دقت او مؤثریت ستاینه وکړه. د هرات ولایت د زندجان ولسوالی په شکیبان کلی کې د هرات ملي امنیت په وروستي عملیاتو کې 13 مله کلاشینکوفونه، 3 مله څلوېشتکه، 1 مل راکټ، 2 مله پیکا، 15 فنګچي، 50 شاجوره او 10 کړي لاسونه بمونه، 2 ارادي موټرونه، 1 اراده موټر سایکل او ډیر شمیر مهمات کشف او نیول سوي دي.